الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أمينا صادقا مصدقا هاشميا مكيا مدنيا قريشيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله محترم المقام قابل صد قدر احترام خطیب پیش امام علامہ محمد عارف صاحب دامن برکاتہم و فیوزہم دیگر گرام ادر علماء کرام بالخصوص قاری محمد نوشاد صاحب دامن برکاتہم و فیوزہم اور دی کالو خیل و سادات کالو نئی د مسجد اقصی
سره تعلق لرونکو او د مرحوم ارباب محمد منیر سے الله جل جلاله دی په قبر باندې د نور بارانو کی یا وی داسمه کدی جمعه توقف کړی دا ان شاء الله چې په کار به راغلی وي والله دې په کار راوړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته د تشریف اوري په حواله باندې د دې محفل انعقاد شوه دی بهر نشي کمل مان راضي اب په خپل ځای کېني او زستا سو ملمه ما تاسو به ټول توجه ما طرف ته کوي زه به خوشاله ما او چې تاسو اخوا دي خوا ګوري نو ما سره بل خو به احساس کم ترې کې مبتلا کېږي عرضارې چې دا اهم خبره نه ده چګنی د سرورې کونین تاجدار حرم مې خپل د خامخا پر رجول اول کې کیږي یو د قمری سال پر لے دی او یو د شمسی سال پر لے دی شمسی سال کې پر لے صرف اپریل سره تعلق ساتي د اپریل ل مارچ کی وړاندې مارچ د اخی کې اثرات نخکاری او بیا د مارچ ن وړاندې فروری کې هیڅ اثرات نخکاری په کومو ونو په کومو بوټو په کومه ځمکه چې بهار کې شوی په دغه ټیم کې په دغه فروری کې او په دسمبر کې پاغه بوټو باندې خزان وی نو هغه سپرلې چې دین هغه بل میاشت کې نخکار کیږي او یو د اسلامي میاشت په سرلې دي چې هغه د ربیع الاول ویلې شي نو دا داسې سپرلې دي چې دا سپرلې په جنوري کې مرادي په فروری کې مرادي په مارچ کې مرادي په اپریل کې مرادي مئی کې مرادي جون کې مرادي جولائی کی امراضی، اگست کی امراضی، ستمبر کی امراضی، سخ کال داس پر لے، اکتوبر کے ہومو، ستمبر کے ہومو او پا اکتوبر کے ہومو. یعنی دا داس اس پر لے دے چی کال دو لسو میاشتو کی داس پر لے در جی. تمہا پا خبر میں انشاءاللہ چی تاسو بوشی بھی ہے. روجی عمر لپوڑی کیوی کنا جیمی تر آروان دا. دا روزه چې دنو دا کله جیمی تروزی او کله وڑی تروزی کله سپرلی کی وی او کله خزان کی وی یو ربیع الاول هغه سپرلې دي چې دا سپرلې پوڑی کې مرادي په جیمی کې مرادي او خزان کې مرادي او بهار فصل بهار دي اول چې دا پسرلے چی دینو دا متحرک دی او ما کاری نو شاہ سیب تیویلو میں که خیری چی سر بخوری که خیری او بجی دا متحرک دی دا انگریزی دنیا اس پسرلے چی دین آقا خاموش دی او دا پسرلے چی دینو دا متحرک دی سپرلی دا پارا دری خبری لازمی دی تازو با ما تا مکمل متوجه کی گئی سپرلی دا پارا دری خبری اهمی دی یو دا چی سپرلی نوڑانی باران او اوبا لازمی دی چزمکی تا اوبا میلوشی کده پسرلی نوڑانی دا پریل دا میاشتی نو چزمکی تا اوڑانی اوبا میلوشوی او سپرلی کی باب بیا باران وری کی نو اثر نکی دویم چیز مکہ سے حد مندوی چی خوری نمیوی شور والا زمین نیوی مالگی نزمکہ نی لکا که باران وری کی از مکہ مالگی نوی نو بیام اغشین کے نظر ہو نئی
درم خبر را ساتی یو دا غیر پارا موسم لازمی دی که باران وری گی از مکس ادمند دی او دا اپریل او دا مارچ موسم نی راغلی سپورا دی باران وری گی دا از مکس بخاموش دی نو دری خبری دا سپرلی دا پارا اهمی دی سپرلی نا اوڑان باران زمک صحت مندا او موسم د پسرلی دا دری خبره بتاس دیا دی نو چکل پا دی دری وارو کی یو نیوی نو سپرلی نا رازی یو دا ربیول اول سپرلی دی نو د دې د پار مخبل موسم دی څنګه چې دا غي د پارا میاشت د اپریل د نو د سنوري کونیل د ذکر د پارا ماه ربیع الاول دی سبحان الله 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 یا رسول الله زنده باد زنده باد زنده باد زموږ تاسو علمي نقطې چې اړم دا بلګي اساته او اخیرا که و بیانا اخوانی کو یو سو علمی تیگی دی دازده کئی کل چی لور خور و دیگی نو دا کور خلق و لوخی اخلی نو آگی تا ظرف و یو دا آگی جمع ظروف دا او دا ظرف چی دی نو دا مخصوص دا یو سیز دا پا رئی گلا ظرف دی دست دا پا را استعمالی گی جگ ظرف دے استد پار استعمالی گی چانک ظرف دے استد پار استعمالی گی پیالی ظرف دے استد پار استعمالی گی پتیلا ظرف دے استد پار استعمالی گی خانک ظرف دے استد پار استعمالی گی دا ہر چیز دا پار یو ظرف بھی اوغت مصروف دا پار جوڑ شوی بھی که مظروف نه په ظرف جا سکول دارنګ الہ العالمین جل جلاله د ذلحجې میاش ظرف ګرځولې ده پاګې کې به حج ادا کیږي پاګې کې به حج ادا کیږي څنګه چې چا ځان ته په پیالې کې ترکاری نه دا چولې دا سی د ذل حجې د میاشتې د مخ کې چا حج نه دی کړی ځکه دا حج بل میاشت کې کیږي نه اسې په منډې وې نه دا هغې نه مخ کې کیږي او نه دا هغې نه رسو کیږي رمضان شریف چې دی دا ظرف دی او په دې کې مظروف چې کوم دی نو هغه سیام دی هغه روژه ده نو دا روجه په بل میاشتې کې ته داوې چې دا په شکال به پرېږدم او دا دېرش روجې چې دي دا به د رمضان نه بغیر په بل میاشت کې ونیسم نو ووایه دا سړی ګناهګار دی که د ده ثواب وشه اواز رانغې دې ګناهګار شه ولې د رمضان چې دی دا ظرف دی او د دې مظروف چې دی هغه سیام دی روجه ده دا غرنګولونو دا ربیع الاول شریف چې دی دا ظرف دی او د دې مظروف چې دی نو هغه ذکر مصطفی دی رمضان شریف کې تړې ترکه مې پوری ویخ وی د جمعتونو نه د درود شریف اواز راځي که د قران مجید د تلاوت اواز راځي رمضان شریف کې د قران مجید ولی چې دا غي نزول پر رمضان شریف کې شوه دی یو حج دې چې دا بل میاش کې نه ادا کیږي یو روزه دې چې دا عمل بل میاش کې نه ادا کیږي او یو ذکر مصطفی دې چې دا کال دولس میاش کې ادا کیږي دا کال د دې لپاره پابندی شته اواز رانه غي د ذکر مصطفی د پاره پابندی نشتا قاضی یاد رحمت الله تعالی علیہ فرمای بشفا شریف کی
قران کریم د مدینه منورې په جانان نازلی ولا سوف يعطيك ربك فترضى زرد محبوبا ستار بدال دمر سدر کی جتا پا میرا زاکی رب تعالی دومره صدر کی چته په پی رضا کیږي سرور کامل زمديني منوري جانان طرف لازار فرمائي ورفعنا لك ذکرك محبوب مستعد پرستا ذکر بلند کړي دي مستعد پارا ذکر بلند کرے دے قاضی عیاض رحمہ اللہ امام اجل قاضی عیاض رحمہ اللہ شفا شریف کی دے باپ کی او خبر لکی چکل دا آیت مبارک دمدینی منور دے جانا دربار در آگے ورفعنا لک ذکرک سروار کرے تاجدار حرم جبریل علیہ السلام تو فرمائے جبریل اللہ زما ذکر سنگ بلند کرے دے قال جبریل یا محمد یقول ربی و ربک اذا ذکرت ذکرت معیا جبریل علیہ السلام دے مدینے منورے جانان تو فرمائے محبوبا یقول ربی و ربک زما رب استا رب یو خبر کئی اذا ذکرت ذکرت معیا محبوبا جی کل زبا ذکر کی گرا سر بستا ذکر کی کل زما ذکر کی گرا سر با ستا ذکر کی گرا چه دا خودے دا ذکر دا پار دا وقت پا بندی نشتا ہاں ٹھیک دا کنا نو دا سی دا حضور علیہ السلام دا ذکر دا پار وقت معلوم ندے کچھ کل دی حضور پر رڑا اوارے دی حضور ذکر رکھا دا ابن ماجا حدیث ہو رہے اقید و جہان دا مدینی منورے جانان فرمائی چھ الہ العالمین فرمائی دیت حدیث خصی وے لشی وجعلت تمام الایمان بذکرک معیا وجعلتك ذكرا من ذكري فمن لك أتى ذكرني محبوبا قاري سيدا شانتي محبوب شكلا وجعلت تمام الإيمان گردول ہے دے ما دے ایمان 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 با الگ کمال ترسی دا دے ایمان تمام والے ما پس گردول ہے دے وجعلتو کا ذکرن من ذکری محبوبا وجعلتو تمام الایمان بے ذکری کمعیا محبوبا چھے کل زما ذکر کی گی را سر بستا ذکر کی گی چھے کل زما ذکر کی گی را سر بستا ذکر کی گی وَجَعَلْتُكَ ذِكَرًا لِلْذِكِ محبوب استا دا ذکر ما خل ذکر گرد بلے دے وجعلتو کو گردول دے مستا دا پارا جعلتو کو گردول ما تو وجعلتو کا ذکرن من ذکری او محبوب استا ذکر
ما د اذکار او نو ذکر دی چې تاسو بیا دینو محبوب دا څه شو چې ما یادې سبحان الله فمن ذکر کان ذکرنی محبوب کستا فکر چا وکړو دا څه شو چې د سما ذکر کړې وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُصَبِّحُ بِحَمْدِهِ کل چپا کلیمہ بانے ان داخل شیو اِلَّا وَرْپَسْتِ رَاشِنُ دَا ان مانا دا نفی ورکی وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ نِشْتَدِ پَدِسِ دُنُكِيُ سِز إِلَّا يُصَبِّحُ بِحَمْدِهِ مگر آغا دا الہ العالمین حمد صنا بیانے وَلَاكِ اللَّا تَفْأَهُونَ حَدِيثَهُمْ را فرمای تاسو دا غی په خبرو نه پوهیږئ تاسو دا غی په خبرو نه پوهیږئ اواز را نه غی تاسو دا غی په خبرو نه پوهیږئ ٹھیک دی جی د چې مونږ په نه پوهیږو پیغمبر په پوهیږي نو مونږ او پیغمبر کې فرق شته اواز را نه غی ار مې دی پوری کو را وې ګلو نو غوړای بوتي الله خپل ذکر له پیدا کړی دی کانی بوتي وچھال وندا میان انسانان پیریان ملائک کائنات کی ہر سر دے کزی روح دے کا غیر زی روح دے خو پا شرط دے دی چی دا اللہ دا ذکر لائق وی پا شرط دے دی چی دا اللہ دا ذکر کولو دا اللہ دا شانس را چی خواہی ہر اگا سیز نا پا ہر سیز کی خو گنگی مرازی گنگی نبوی خیجی کا نا هر اغا سیز نا هر اغا سیز دا تی اغیر تا قتل دا انسان نا روا دی اغا نا هر اغا سیز چی دا اللہ دا ذکر لائک ہوئی دا دا تمام مخلوقات اللہ صلح پیدا کری دی اواد رانا گئے فرشتی اللہ صلح پیدا کری دی ذکر لے پیدا کری فرشتی دا چا ذکر کئی اواد رانا گئے دا اللہ ذکر کئی تا دی قرآن نتبوز کچی فرشتی دا چا ذکر کئی اللہ رب الجلال فرمائی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی رب فرمائی ز او زما ملائک عقائد جہان رب تو فرمائل چھ محبوب مولا کریمہ دا دنیا دی دا چا دا پارا پیدا کری دا رب فرمای محبوب دا مستاد پارا زپ جنت سو کو مو زپ دوزخ سو کو زپ اسمه کو پاسمان سو کو سپ کی ما دوای کنا سپ کی مولا کریما دا دې زما دا پارا پیدا کړی دا زدی دې چا دا پارا پیدا کړی رب فرمایل ته مې دې ځان دا پارا پیدا کړی سبحان الله زده شایم رب فرمیل تز همائی نبیاک اقاید و جیان و تو فرمیل تد شایی دو اقاید رب لاعزال و تو فرمیل تد حقا شایم چستا ذکر دیر کئی زده حقا شایم چستا ذکر دیر کئی اور آخین گلن و آرائی اللہ و ملائکتہ یصلون علی بے شک ان اللہ ان حرف تحقیق کے حروف مشبہ بالفعل کے راضی اسم لا نصب ور کی خبر لجی رفع ور کی ان انک ان لیت لکن لعل ان اللہ بے شک بلا ریب بتحقیق سرا رب چه دے و ملائکتہو او ملائک داغو یسولونا سے غد فعل مزارے دا یسولونا سے غد فعل مزارے دا فعل مزارے سے تو ہوئی فعل مزارے کی بیا اقسام دی پا فعل مزارے چلم داخل شی مانا نفی تزمازی او سی چلم ما پہ داخل شی دا متکلم پورے حال بیانی
او چې لن په داخل شي وړاندې خبر وړي په خبره باندې پونه شوې تما په خبره پونه شوې ها یصلونا درود وای سمانا فعل مضارع سے تو وہی اس یو منٹ بعد یو منٹ بعد بحال شی دا ماضی شوا تک اس نے منٹ یو منٹ بعد باغا حال بھی دا با ماضی بھی بل منٹ تا خبر درے منٹ تا ووڑے دا نو پا درے منٹ کے دا دوے منٹ چکم دے دا ماضی شوا درے منٹ حالو گر دے دا دما په خبره تاسو نه پوهیږئ یعنی چې د اوس نه شروع واچه رب فرمای چې کله ما ذکر شروع کړی دی او زما ملائکو ذکر شروع کړی دی نو صیغه د فعل مضارع پی راوړی دا یعنی په کائنات کې داسې سکټ نه دی راغلی داسې منک نه دی راغلی داسې ګنټه نه دی راغلی دا سی سواروز ندی راغلی دا سی میاش ندی راغلی دا سی کار ندی راغلی دا سی کن آغاز کی جو پسدی بان ختمی کی محبوبا یو سول لونا دا سی کن نوالا ترکم پوری چی دنیا آبادی ترکم پوری آخرت آبادی ترکم پوری جنتون آبادی یو سول لونا زو زما پرشتے بس کو محبوب نوم پتا بانی درود وای دی ٹائم کی اللہ سے گئی عقائد جہان بانی درود شریف وائی دی ٹائم کی سکئی کرونی سکاول نموستار پارا پرون دیگر پارا پرون نشتا دا غزاد زمانو نمستثنا و منزا و مبرا دے دستا دا ذہن دا فاهم دا پارا دا خبر کئی سبا دا بس کئی بس اتر کم کائنات عباد بھی محبوب زو زما فرشتی و فتاب علی درود بائی دا دا حضور دا ذکر کمال دے دا چیو سلون پا کراغ نو پا دے کے نه جنوری پاتې شو نه پکې فروری پاس تر دسمبر پورې دا ټول د حضور علیه السلام د ذکر د پاره الله دا وختونه پیدا کړل سبحان الله توجه به غواړم جی اراده ګلونو وای دا میلاد النبی دې ګلونو زه چې راځم په دې جمعه چراغان لګی ګلونو موترز دے اعتراض لکئی موترز دی جی اعتراض لکئی اشقان دا میلاد النبی پا مقبان دے جنڈی اچتئی موترز دے اعتراض لکئی رشتیا ہوا ہے دا ڈیر اسمیل خان نے چی جلوس را روان شی دو پسونی وی کپلکونو وی اور کم دے تروانی آواز را نغی چرت جی جنڈے پکی وی آواز بیام را نغی ایمان پزی بگو تا نکی دے یا او آئے ہو یا نو آئے جنڈے پکی وی چرتا شریعت کی داشتا دے ہاں بس دو جائز دا ربی لوول کے بو گرے داکار نکی د خپل لیڈر د پاره خواګه د پاکستان هر لیڈر د ماګي سره کار نشتا هر لیڈر شه دي کله د کورسای نه راو ګرځي کله پارلیمنت هوس کې سم کی طرح واچي کله د کوټې نه وباسي کله وزارت نه ختم کی نو اوه کارکونان روډ ته روزي کنه روزي اواز ایمان را نغه بیا روڑ تا خلق روزی جنڈے پلا سنکی رغستی سوک دے چیزا ما لیڈر تا پورتو گوری آغا سیز روا دے دا چھتا دا پاکستان دا یو لیڈر دا پارا کہ دیش اگر پجون کی پس لکونو دروغ ویلی کہ دیشی پردے مالیم خوڑ لی
خزانه لوټ کړي، الله عالم دی، د غریبانو مال یې خوړلې، دا ملک کې دي شي تو کړي، د چټ په هغه لیډر پسې د اسلام آباد او د ډېر اسمل خان او د بونډي نرا روانېږي، او په لکونو ګاډي یو جنډې پہ لګېدلي چې ته د خپل لیډر سره د دې مینې اظهار کولی شې. اهل سنت و جماعت ته پکار دي کہ پا ماہ ربیع الاول کے پا ہر کور بانے سر سر جنڈے ہوں لگئے مرگری یہی کہ آواز حیدری نعرہ بن لگا ہوئی، نعرہ تحقیق آواز بم لگا ہوئی، نعرہ تحقیق حق شار یار، نعرہ تحقیق حق شار یار، لیکن انہوں نے کوئی مخی بدیدہ نعرہ لگے، نعرہ تحقیق نعرہ بمخ کے لگے، تمہا پہ خبر خوبہ خبر کی گئے نا، ہاں؟ ماشاءاللہ راوی گلو نو اورے زیب خوب کولاو ساتو کنا چت د خپل لیڈر د پارا زانم وجنی زانم گاڑی تا چھ نمو خدا کے محبوب پر مجلس کی راوت لیو دا آغ محبوب پر محبت کی راوت لیو چھ دا غپ وجہ خو اللہ مون لا قران را کرے دے دا غپ وجہ خو اللہ مون لا لیلۃ القدر را کرے دے دا غب وجہ باندے دا بیت اللہ شریف نہ درس و شپیتو کتا ہے مہر ہون دی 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 قرآن کریم کی رب لال فرمائی اول دا خبر و اورئی امام جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ کہ علماء پی جے نہیں دد تفسیر دے مدرسوں کی پڑھائی ہوئی کی قدم تفسیر دے یہ واحد دا تفسیر دے چیدہ پنصاب کے شامل دے خا عمدہ تفسیر دے کم تفسیر دے جی تفسیر جلالین مدرسوں کی پڑھائی ہوئی کی کنا پڑھائی ہوئی رشتہ بوائے علماء تو درخواست پڑھائی ہوئی کنا پڑھائی ہوئی کی نو دا تفسیر جلالین چی چالی کلے دا عقیدہ مقتلی دا چی دا عقیدہ سنگا دا او دین اوڑان دی امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ قاری سے مات متوجہ شے امام بخاری رحمت اللہ علیہ غٹول پی جنے کتابی نکلے لے کتاب سنامہ دا صحیح البخاری سنامہ دا آواز رانا گئے صحیح البخاری امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ دا بخاری شریف بھی کلے لے کمند آدھی لکھلے دے کلب جہادیس مبارک لکھلو ہر حدیث مبارک تب دو غسل کو ہر حدیث مبارک تب بھائی او دو غسل نبات بے برکات نفل کول او بیا بے حدیث مبارک لکھلو پدغ اندازہ باندھے پدغ ترتیب باندھے پاڑس کال کے بخاری شریف لکھلے دے ما پدی پوئی کہ چہ دا امام بخاری صحابی دے تسوئے نا آواز رکھوئے امام بخاری رحمت اللہ علیہ تابعی دے آواز رانگے امام بخاری تب تابعی دے آواز رانگے اس ما پا دے پوئے کہے آئے رسول اللہ مبارک بچے حدیث مبارک لسون اول بے غسل کو بے بے دورکہ تنفل کل بے بے حدیث بیانوں دا چتشتا دا ما تنش خود دے یا ما تنسر ورکونین پدو کی دکتی دا حدیث خود صحابوں نراغلی کنا
یو صحابی برا تخائے چا آگا صحابی با دا حدیث مبارک دا پارا لمبلم او بیا بیدورا کاتا نفل کول دا عمل ما تا نا دا حضور پا عمل کے خود لے شی دے دا صحابو پا دور کے خود لے شی دے دا تابعینو پا دور کے خود لے شی امام بخاری چی دا کم کار کرے دا خود حضور مبارک پا وقت کے نو دا بیدعات کرے کنے دے کرے دا خود حضور پا وقت کے نو دا دیکھ پا کم انداز دا بخاری شریف لے کلے دے نو کم کار چی دا کئی دو جہان پا دور کی نیچ شوی نا بیدعات نہ دے اخو بیدعات شو تا تو دے دی بیدعاتی سڑی دا کتاب والی پترخ کے گرزے تو والی پا بخاری شریف حوالہ ورکے ہر مکتب فکر بخاری پا لاس کی نیولے دے اور دادا ہم ایمان دے کہ بعد کتاب اللہ ہے بس دا کتاب دا اللہ جل جلال ہونا دا ٹول ان صحیح کتاب کبھی ہو دے آواز رانا گے اور بخاری نکلے پکمت طریقہ دے شپارہ سکارہ کی نکلے دے ہر حدیث سے غسل کرے دے ہر حدیث سے دورہ کہتا ہے نبل کری دی امام بخاری دا جس کری دی دا عمل خون صحابی کرے دے نہ پیغمبر کرے دے نہ تو صحابوں بدو کشتا نہ تو پیغمبر بدو کشتا نہ تو تابعین بدو کشتا دا جس کری دی امام بخاری وی دا زمان دے مینی انداز دے دا زمان دے محبت انداز دے دا سرور کرونین دا حدیث مبارک سر دا شغف او دا مینی و دا محبت انداز دے دا سی دا ہر چا دا مینی خبل یو انداز دے دا سی دا ہر چا دا مینی خبل یو انداز دے دا سی دا نری چاننے میں چڑھوا کہ دیکھی خلق دی پا مسلمانی کم پرینی دی چی دا تسکی دا ما تا دا حضور پا دور کیوں کہ یو شیب متصابت نکی پا دی خبل عمل باندی اور آدین انہوں نے اللہ علیہ امام جلال علی سیوتی رحمہ اللہ فرمائی چکل سرور کو دنیا تک شریف روڑو دکڑ کے کلوں کے کلاوی گی بدستڑی بدن ادمون گرمی در آنور راو رہا پراتا بمو کے کڑکے کلو کے جی خدے درادا پارا کچا کڑکی تلاس رکھے کڑکے لے کے کلو کے خیر دے نا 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 دا بس پکوڑیٹ سیٹ اور آدھے گلنو آورائی توجہ بغوار دیو کس پم خبر نکو جب خپکی گم امام جلال علی سیدی رحمہ اللہ فرمائی شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ فرمائی وی بکم اشبر بانی چید مدینی منور جانان تشریف روڑو پہاگ اشبر بانی جبریل علیہ السلام جانسر صدور جنڈی روڑی سو جنڈی روڑی میلاد النبی کی جنڈی کم دینا را گئے دم دا سرور کونین دا کسین را گلی خطا تا پتہ نشتا امام جلال دی سیدی رحمہ اللہ فرمائی سلور جنڈی را گلی یو پا مشرق لگی دل با بل پا مغرب لگی دل با یو پا بیت اللہ شریف لگی دل با بلد مدینی منوری د جانان پکال لگی دل با جنڈی دا پاگش پر آگلی دی خواد تا کتاب نرے کتلے تا تا پتر نشتا بما بنا را منڈا کے گورے خواہ امام جلال الدین پسے اور منڈا کا پاگا پسے بگرزی چی دا جیسے گڑی دی خواول بداغا تفسیر دا مدرسے نو باسے سلور جنڈی دا مدینی منوری دا جانان پر پیداش بانی جبریل علیہ السلام دا جنت نونر اوڑی دی چراغان دمرا راگلی دی
شفا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ کل دا مدینہ منورے دا جانا دا پیدائش تے مراغے دا عبداللہ سے بکور کی دمرا رنا گاری وی زچی بہر تروت نما دا داسمان دستور رنا دا عبداللہ سے پکا لبانے دا ٹولو نزیاد زلید را ماویل جو چاچراغان لگولی دی چاچراغان لگولی دی اللہ اکبر اللہ اکبر دا دینا خبر لگا پریدوس لگا مخت دینا اوڑان دیزو قرآن کریم کی رب العزال فرمائی اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ مونگا قرآن کریم پشپد عزت نازل کرے دے بولے نور شپی بھی عزت دی آواز رانا گئے ہر شپ عزت مند ادا خوش در طول شپ عزت را جمع کے ددی شپ عزت تا نرسی ہر نبی عزت مند ہے آواز رانا گئے ہر نبی عزت مند ہے ہوا سرور کونین تا پکیو نبی رسی آواز رانا گئے اب طول عمر خواگی دی تاسو دا کلی اوبا با مخواگی وی پا پلٹورو کی را دی اگر آگے نزیا صفا بی وہ پٹیر آگی کد دے چی خواگی دی ولی آب زمزم ترسی آواز را نگے آب زمزم ترسی نرسی بنا یار تولش بھی خیستہ دی ولی اللہ تل قدر تا نرسی مولا کریم فرمائے اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ مونگا قرآن کریم پشپد عزت نازل کرے تاسو استاسا غلوی خودے چی دادا تا کمی خبرو کو پدی بانے بیگان ہے خستو چکی چی مولانا صرف کم خبر بیگو درہ کرے دا یہ خبرو پکے پیدا کوئی او کا حقیقت وی نو بے بے تسلیمے بے بے تسلیمے کنا بے تسلیمے آواز رانا گئے بے بے تسلیمے کنا مولا کریم فرمائی دا قرآن ما پشپد عزت نا دل کرے دے وما ادراک ما لیلت القدر محبوب تا تسمالو مدچ لیلت القدر ستوئی رب فرمائل زید تعظمت بیانوں لیلت القدر خیر من الف شهر خبر پوئی گئے دا شپد لیلت القدر چیدنو دا دا سمرا میاشتو نگوارا دا و دا عقائد و جیحان دا زمانی زر میاشتے نگورے دا سرور کونین دا زمانی زر میاشتے نا دا اگر میاشت یادی چی کم میاشتو کی لیلت القدر نو آواز محبت رانا گئے زکر دا مجاہد چی دے دا دا بن اسرائیلو دے او لیلت القدر بغیر دا سرور کونین دا بل پیغمبر دا ملو شوے ندے لیلت القدر بل پیغمبر تا ملو شوے ندے آگا مجاہد چی زر میاشتی جہاد کرے دے اللہ کے بچے چی زر میاشتی جہاد کرے دے آغا مجاہد سو میاشتی جہاد کرے دے متوجی ہے دا آغا مجاہد چی دا شمعون پنا مبانی آدی گی محبوب آئے دا آغا مجاہد زر میاشت جہاد استاد امتی وشفا اس خود امینی آواز را کے کرنا
ارشپنا صرف آغش پچ پک کمش پا قرآن کریم نازل شوئے لے کم زی نہ کم دیتا لوح محفوظ نا اول اسمان دا دنیا تا نازل شوئے لے یو انزلنا دے یو نزلنا دے دیکھیں لکھ فرقو کہے نزلنا مانا سا آہستہ آہستہ نزلنا سا مانا حسب ضرورت 23 سال میں نازل ہونا اس کے لیے نزلنا کا لفظ استعمال ہوا ہے انزلنا دادا الحمد نوال تر والناس پورے ٹول قرآن یاد ہی ہارش پاچ پکمش بانی قرآن کریم دا لوح محفوظ نا ول اسمان دا دنیا تڑا گلے دے کم دے تڑا گلے دے اول اسمان دا دنیا تا نو آغش پا دا زرو میاشتو دا عبادت نا غورا دا ارشتیو اے زمین چی زر میاشت لیلت القدر نا قربان شا او زر لیلت القدر دیار نا قربان شا او آدمی نے رانا گئے زلیلت القدر دہاگ سہر نہ قربان شاہ پکم سہر چی صاحب قرآن دنیا ترا گلے دے اس یہ خبر خوب کو کنا مولا پا دی خپل پیغمبر خوشحالی پکار کنا دا پکار دا ہوا ہے بخیر اس عام خبر ہو کئی رسول اللہ مبارک پا دی راتلو خوشحالی پکار دا کنا دا او کتا تے ہڑی چنے دا پکا نہ تے بسے وے ان مت دا جو خبر کے کنا تے سنے تا تو چدا کتاب کی نشتا سن کی نشتا جی کتاب کی نشتا زمو جو مولانا صرف زدا سی دا سی 22 23 سال عمر کیوں منو زسے نو نو دے فن کر ہوتے ہو اس 58 سال کے روانے ما نہ پدے تا کال کے سڑے اور اپاس تے مولانا صرف تو چے مولانا تے دا تا چے کم مسلو کدا یو کتاب کی نشتا داتا چی کم مسئلو کنو دا اگوی تی بلکل رشتیا بیستا خبر بلکل ٹھیک تا دا خلق حیران چی لکا دا سڑے خوڑی تکڑے دے مولانا سے ترا پاسی دا اگوی ما سی خبر کنے دا دیشو یو کتاب کی نشتا دا دا ترو سپور یو کتاب ام دا دے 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 دا ترو سپوری دا ترو سپوری کہ یو کتاب ام ویلے بیا بم خاما خاصا سڑے بتی جوڑ شوے ہو دل کتاب نہ دے ویلے اور ادھے گلو نو اورے لونا شا پی جرن دلی چام نے پی جن دے دمور اس چا پی جن دلو یا اوے اوے نہ اوے دسنا نو میرا میرا سچا پی جن دلو دنانو تو میرا سچ ملا وید ہاں وے نہ ملا وید جوندی جوندی لونا بے خخ خولی جوندی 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 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے صحابی کے ناس تو ستڑی خونے ٹیم سے شین سٹیم دے لس کم اتے دی تازہ ستڑی نے ما تا بدا نو ایچے گویا نا وقت دے خکا پچا نا وقت دے نو بلچی ما تتلیشی او دلته مونږ خپل جمع کوي امام صاحب هم مونږ هم ښه خیر دي ښه دا څه نه دی جی دا څه ده کنه خیر دی دا خو قاری نوشان صاحب دی زورور سړی دی او د دومره هوښیار دی دومره هوښیار چې د ده غوندې چڼه سړی ما نه دی لیدلی په هغې وجه سره پته شته په پروګرام کې بعد نماز مغرب د دې معنا شوه چې ماښام د خو تر سبا پورې بیا نور نه راخیږي کنه سرغاله بیا ونور نه راغی او چې نور برودی بیا نه وخت کیږي بیا ونه نه وخت کی خو ګوره پتا سو نه وخت نشي راځي ګلو نو اورای د مدینه منورې جانا لیو صحابی راغه سبحان الله حضور علیہ السلام ته مخامخ کې ناستنو اول یو خندل چې وی خندل بیا په جڑا راغه وی جڑل خو سمی او جڑل اقای دو جہان کینو چی بچے
دا او دی خندل ولی او دا او دی جڑل ولی وی محبوبا ما تا دا خپل مازی و دو خبری را یادی شوی خاری شیم ما تا دا خپل مازی یو خبر ادا دا چی زبود پرستو ماما ببود تا تندی لگولو تا بزان لدس رو زرو نخده جوڑ کرو چا دا سپینو زرو نا چا دا کارنو نا چا دا پیتلو نا ما زان لدو اڑو نخده جوڑ کرو دسی شینا اڑو نا اڑو خو پی جنے تا دا تس پر زمان کے سوائے آٹھا ما دا غی نزان لخده جوڑ کرو نور تمیخی خوش شیرو چې کله به زه په سفر تلم نو دا شی به مې ځان سره په غېږ کې واخېست چې ځان سره به مې غېږ کې واخېست بس د عبادت وخت راغی ما به ده ته سجده کوله په یو سفر روان شوم لما لما سفر را باندې اوږد شلو د لارې توخه چې کمه ما سره وه ما سره روټۍ وه طعامو طعام ختم شي جی روټۍ ختم شوه سفر اوږد شو دا څوک چې ما ته مسلسل ګوري د دوی د خدای دواړه جهان ښایسته کی آمین او چې یو ځل ما ته ګوري یو ځل بل ته ګوري نو خدای دې په دې کالو خیلو کې خوشحاله کی اخوا دې پوه شو د خدای پوه شه دا خبره ښه ده او چې ما ته مسلسل ګوري د خدای دې دواړه جهان ښایسته کی آمین او زه ګورم د دې نه بهر زه به تاسو ته ګورم د ته به ګورم ګیر چاپېره به ګورم دا خلکو د حوصله افزایی د پاره چې خوشحالېږي داسې ده که نه خو تاسو به ټول ماته ګورئ یا رسول الله خرچه را سره ختمه شوله لوګې په مخه واخېستم لوګې جي روټۍ نه میلاوېده داسې منډې ځنګلو دښته وه خو لوګې ډېر زیات خفه کړم یو ورځ له هره تېره شوه دویمه ورځ پدری مورو چې پوه شو چې اوس خرابی کوم نو دی خپل خدای ته مې خیال شو دی خپل خدای ته مې جی دا ته مې خیال شو چې ټول نو ما تاته تندې له ګولې ته به ما کله په کار راځي بس پاګه مې را باندې کړ چې را باندې مې کاڼې مې وته ونی او دوه کاڼو تر منځ مې کړ وړو وړو مې کړ بیا دې وړو جوړ شو او به مې پکې واچول خمردار مې واګه کړ روټۍ مې تیارې کی او مې خوړې ماشاءالله ماشاءالله وای داسې خدای خوان کې چروغ تیر کی بیا داسې خدای خوان کې چروغ تیر کی زبل احمد ما دی پوری خادم چې دا ما سه زندگی وا او همي جړل په دې باندې محبوبا ز په سفر تلم نو ما خپلې بیبي ته وی شي بیبي کې دې شي تا ته اولاد ملو شي او زه په سفر زم میاشت دوه میاشتې درې میاشتې بعد پتند لګي خواري مزدوري پسې وزما په خوا غلارې موټرې وې نه پیدل مزلې به وي خط او کتابت بم نو ټلیفون را به تیم نه وي کچرا الله جل جلاله د لزید اکتر نزان پور بھیرا نزدیکی خیستہ پالنے ہوں کہا بھرے دھما بچے در نخراب نشین او کشر اللہ دلل درکا نو کوشش بدا کہ یو سا استامخ کے واغست چھ دوے مسادہ نوار نلی وڑے معصوم پمرائی لاس کے خودل چغلا پونڑی کیم نه د تړلې شوی لا تیسی نیم نه د تاو شوی لا د مور د سینې پیم نه دی خپړلې لا مور خپل سینې تم نه درانی دې کړې په دغه ارمان د چسوک به می اوچته کی او دا غیدا دستورو چې کله به د زنانه وخت راغې قریب بشه د ولادت د بشی د زنانه په داسې د قبرستان خواته یو غټه کنده واغې ته به زنانه کوزه کا د چې بوی مشو چې زنانه له الله زوی ورکو نو هغې به اواز وکړو چې راشي ما کندې نوچته کوي
نزوی بیمرا واغستو مور بیمرا اوچتکا او چه ده چاب لون شوی وا ناغا بچه بی پاگا کندکی پری خودا مور بی تیر اوچتکا و پا ماشوم بی خوری وروارو لی کالو خیلو خرگزو تاسو نیو تپوس کو ما تاسو با میگه مڑ کئی لاس کی بیرونی سے مڑ بے کی آواز را نگے یو ورکوٹے میگه بتلاس کے روالے مڑ بے کی بیام آواز را نگے ولی زڑکی دی رحم دے سڑکی با ولی رحم دی تد رحمت للعالمین امتی تد محمد رسول اللہ امتی سرور کلے دمدینی منورے جانا انتارس کئی محبوبا جسم دا بادراغم خود خائیو ما دا بی بی نا پختنو کبی بی اللہ زیدر کڑیو وینلور اللہ را کڑیو اما وجلی دا دا اللہ محبوبا پینزش پکال پدی خبر کی دیر شوی سیو ربی بہر نکور در عالم خود اخبر ٹیم ٹیبل نا اوت راغم بیٹھے بیٹھے مراغلم او می قتل زماد بی بی سرپ پالم یو ماشم جی نئی ناس تدا دے ماشم جنے چی زولی دلما زما پکور کیو وڑا گنتی تے خانوا دے ماشم آگے تے خانے تمندکڑ لی ورے بزار پسی بنکڑلو ما بی بی نتر بوزک دا سوکی را تبی خاوند دامی لورگا مازان لپٹ لو یکڑی دا بستا پا دستور مطابق ما لو یکونا کڑی دا ستاس در وایات مطابق زمجر میں مال سزارا تا خوزما بشید سموایا اللہ اکبر دا اللہ محبوب ما دا خبر ازان سر نوٹلا سورا دی بادی خلی بی بی تاوی ما چستان بغیر زمان چل چیری گی خیر دی دا ما شما بزد خلوان و کربل گلی تبو زما حل دبل اویشی زید پل کور کے نپری دما وڑا ماشم میں مور میں والا دا کبھن بچائی تا پتہ نے لگی نیمش پا پا بھی دور پسی راگ لما میں بچائی ہاسے کار کو کلی نزو خوا اتی بابا پدا نیمش پا مارا روانا کا شرا روانا میں کنو تو لشپا دی ماشم میں مزلو کب سبای مزلو کب دورزی مزلو کب غرمش پا دیر مزلو کب ماشما ماتا وی بابا دخ بلوان کول بکل را دیدو گستر شما یا رسول اللہ ما داد یونی دستوی دلان کین ولا لارم کند می شورو کاف مزمد کند کنما اس کو بیجی را غلی دکا نا نکو دا پکیو لگو خند دا ما تو لگوئی ما تر پکے لگو لگوئی زکر زکار کو مقام خوال رازی اوزا ما تغریر چی دین آگا خاص دستینی دے دے تل نروزی نمال زور را کئی بعد جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پرادے گلو نو رئی کندہ میں شروع کرلا
پمزا مزا مکند چلو او کنستلا نو پما بان خولی راغلی ماشمی بچی دا آگے اونی دا سوی نرامن نکی زمان دا مخن خولی اوچی کی ما توی بابا جان ارزیا ستڑے شیدی دانو رکند ببل ٹیمو کے نیز چپلوارو کر لارشو ماوی نبچی زدنم کا زمان نبری دمار اللہ اللہ کند میں سر تو رسولا قاری صاحب کالو خیلو خلکو تکڑے جان تکڑا کہی خا اللہ اکبر تپ دے وڑے ماش میں پسی والا لم داچی کل ما دلاس نونی واد ما نزان خلاسی ما توی بابا یا نزد مرگ لر اس بھی ما پس مگ کی جو اندائی خخوی خیر دے ما جو اندائی ما خخوا پدی دشتو کی میں پریو دے پری دلے وان بمیو خوری زناور بمی اخری زدر سر ادا والا کوچی پر کور بدر نشما چاہتا بپا جن کے دو نویم چی زد پلان کی لرم دالا محبوبا دا وڑا و ماسر پر زول کر ما پدی پر زولو بانی کندی تو زولا قدن آواز گئی بابا جان زمور لزما زمی آبائی لزما اید دو کون سردارا ما یو غٹ دیگر آر بان کارار غڑو لمی دومره درنوا پر غړولور غړول میرا وستا چې ما د کندی دی غاړینا کم ټیم دا جیګور پر خدا ډارک لاړه زما د بچی په سر لګی دلا ما زیدا نو ان لاړ محمد رسول الله وجړل وجړل تو محمد رسول اللہ دستر کو نوخ کے لارے سرور کونے نو جڑل صحابی زمر سر پہ جڑا شم ماردو کے چیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما دا ذکر تاسو تا ذکر کو دا خبر ما تاسو تا ذکر کا چھ کلن ما ایمان روڑے دے روزانہ زما د دې سینې نه یو کړی کرا پورته کیږي هر شپه په دا خپل کړو جاړ ما هر شپه در دیګ ما اے د دو کون سردارا ډېر ظلم را نشوي دې ما بالا ما کی ما ته بخوږه پورز قیامت ګوري نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جشن عید میلاد النبی علماء اہل سنت والجماعت مشائخ اہل سنت والجماعت تاجدار ختم نبوت
سروار کریم تاجدار حرم تو فرمائل صحابی حضور ہو جڑو سب ہو جڑو تاجدار حرم تو فرمائل چی صحابی دغا دور دا جاہلیتو اللہ را تا دغا معافی کرے دا و صحابی مصر با یو احسان کے ویسے احسان حضور فرمائے زش ترسو جندے ممال ابو مخیل نرازی اللہ اکبر مال ابو مخیل نرازی اے لکالو خیلو مسلمانانو دچا پرات نوشی بچے غیق لرالا دچا پرات نوشی تخبل لور پر دوارا مخ خولے د چا په خاطر چې ته بچی په دواړو سترګو ښکلې د چا په خاطر چې ته خپله بچی په ځیګر پورې نیسې دا خاطر د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی د چا پره تشریف اورئ باندې چې وړو ماسومانانو بچو ته امن میلو شو مور دے عزت ملو شو موتا تا قرآن ملو شو لیلۃ القدر ملو شو دین اسلام ملو شو اللہ معرفت ملو شو اسی پہ ایمان ہوا ہے دغه محبوب پر اتلو خوشحالی پکار دا کنے دا او چھو سڑی رتی ما تا کتاب ہو خایا ویتا پا کتاب نپوئے کے تمانا دا سرور کونین پر ذات دا خوشحالی دا پارم دلیل غواری دورا دا قرآن وو رہے اللہ جل جلال و قرآن مجید فرمائی قل بفضل اللہ اے زمان محبوبا وجد اللہ ففضل مانے جی مراد و قرآن مجید و برحمتی ہی دا اللہ پر رحمت بانی چی مراد محمد رسول اللہ دے فبذالک فلیفرحو و تواجب دے خوشحالی ہوشی ارشادت او فرمائے چیز پا قرآن بانی او پا صاحب قرآن دی خوشحالی ہوشی کو خوشحالی دی ہونیشی آواز رانا گئے خوشحالی دی ہوشی دا دا خوشحالی انداز دے دانا چی تاسو شقال را جمع شیئے نو دا دا خوشحالی انداز دے اللہ اللہ و یا بندہ اللہ اللہ و یا اللہ اللہ و یا محمد دے دڑندو دلا سسا
دبی چارو چار گر دی محمد دے ہر دشمن لار دوا محمد دبی چارو چار گر دی محمد دے ہر دشمن لار دوا زارا نبی دے کوالی دے کاسی دے محمد دے دہم واڑو پیشوا جی دل دا محمد دے قبول کرے لو جنتی دے فاسق دے پارسا زر حمام دا محمد دا در خاک رو بیما کمی خودی نگری دا دی در آج دا رازی مدار گاد دی در در جانا رازی مدار گاد دی در در جانا رازی مدار گاد دی در در جانا Oh, my God.
ټکور راغې او حسین استا پلې حضور راغې حسین استا پلې حضور راغې د پاک الله د نور لور شمع نسار د پاک الله د نور لور شمع نسار اس یو خبرات کوما مونږ سره ټیم کیږي اس خپلو کې لوګن انصافو کې خیر دي مونږ سره ټیم کیږي ها اوس ټیم دی او اوس په قاری سی و یورو به یو وای شي خیره پتا انصاف شو کنه خیر انصافو کې کنه نو د بیګلی خو ځي موار نه پر چې بیګلی بس یو راځي او دا کې بس ځي موارم نو متا واسټ کې دی وایا متا واسټ کې دی وایي بس وایي جی بیا مانا تب چې داسې کیږي هغه ګل چې ګلاب در نشر کیږي هغه حسین خوبا در نشر کیږي چې د ناز خندا دې راشي پسرو لبو جل دل کرپا اندر نشر دیگی چھتی زلفی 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 چلفی شفت جا بھی جمالی سنت جمیلی و خسوالی صلو علیہ و آلہ چند زلف مجھے مکل خریشی ہم اخلی دکن آن در نشر بیگی زدی زاش مدد رستر بیارا چند سر دو خاوندان در نشر میگی چی پسر دیتا ایتا خدمی نبوت لو دزر سر مرسلان در نشر میگی پخائی زمان یار ندی خبر سو کا خبر شبری نظر سوکار نظر سوکار دیدن تا کدی هیچ آسر نشتا و افتا تکن نشی برابر سوکا حضر اللہ شکی ور بانی مگدا چند یار بغم کی نشی قدر سوکا چی بلکم آئے بدنیا میری اشنائی کا درحمان پشان بنی باہن رسول اللہ
سارے کی نام لیکن بھی کسی روبا زخم الحرم ویلی کی ہوا قاری فرمان اللہ سے نمبر آتا سحر پوبال سلور بجی میں لو شروع سحر دگر سڑے رمینہ کڑے ہوگا باقی کے دا اللہ راہ ہم ہوتا سمان تپوس نہ خوانان تو کی سو دا تپوس میں مانو کو تپوس مانو کے سونا نہ خوانا 225 آپ کی 225 نہ خوانا نہیں ہاں او کنا ماشاء اللہ نام خدا دی اور سرائی خدے دی نورم ڈیر کی اللہ دن کو تاسو ٹول نے کان کی نو یو نان شریف پر تے میں خواہ گا بہن کم سے ویلے شم چکم ماتا سان بھی خواہ ٹک دا کرنا جی زانگو کی زانگی دی ٹھیک دے جی سپن مخائے کی زالی تو رو رو چلوئے دے رحمت رابرے دو جاری
Thank you.